ملګرو اسنادونه درې پوړ کې دي مخکې لدینه چې لمانځې وي سمګ به تر لاسه گزر کوي زر کوي پاتی کار دوسا یوازی یوا جلی پاتی خو آقا هم وز دنن نخکاری مشا دی باندې را ووځه دروازه خلاصه که زر کبه وایم خلاصه که خلاصه که هیڅ ځای ته نشي تښتېدلی تسلیم شه ګوره موږ نه غواړو چې تا ته زیان ورسیږي اول وي که آخر وي له دې دروازې نه دننه کیږو تاسې هیڅ هم نشئ کولی زه له تاسو نه نه ډارېږم وشول عاکفه کوټې ته دننه شوه دروازه ځان پسې بنده کړه عاکفه څه خبره ده وروره دننه کوټه کې ده موږ دننه نشو ورتلی اسنادونه له منځه وړي باید سمدلاسه دننه شو سیبو ته دروازه خلاصولی شي خلاصولی شم خو وخت به ونیسي نه وروره ډېر وخت نه لرو دا دروازه باید زر خلاصه کړو زه دا دروازه ماتوم ملګرو سمه ده اوس نو څه کوو لږ اسنه کار اخلو مدیر صاحب زما غږ اوري یوې ترهګرې خپل ځان په یوې کوټه کې پټ کړی چې دروازه یې اوسپنه ده د دروازې د خلاصولو لپاره ګایس ته اړتیا لرو مدیر صاحب څه مو وویل کارلوس راغلی ملګري دې دننه ګایس ته اړتیا لري زرې بېسه ته پرې پوهېږي سمه ده زه وړم له ما سره راشه ټلیفون ته ځواب راکړه زر کوه ځواب راکړه بلې ټلیفون ته دې ولې ځواب نه ورکوه پولیسو په کور باندې برید وکړ ټولې وژلې وسې زپاتې یم سمه ده ته اوس چېرته یې کوټه کې یم دروازه مې قلفه کړې خو هغوی دننه راتلی شي له کور نه یې څه اخیستي نه نه تر اوسه یې څه هم نه دي اخیستي زه کوټه کې یم دروازه مې ځان پسې قلفه کړې هغوی دې باندې دي سمه ده آرامه اوسه هلته باید ټول شیان له منځه ویسي پوه شوې سمه ده له منځه وړم خو څنګه دلته نه قوطه یو نه لایټر شته زه یې وایم چې څنګه یې له منځه ویسي مدیر صاحب موږ دننه ځو ښه غوږ شه حالت بیخي خراب دی دلته د ځانګړې ډلې کسان ولاړ دي د دروازې د خلاصولو لپاره یې د ګیس جبه راوړې ډېر وخت نشته هر څنګه چې کېږي ته باید اسنادونه له منځه ویسي باید له ځان نه دې هم تېره شي پوه شوې ته اندېښنه مه کوه زه له مرګ نه نه ډارېږم یوازې راته ووایه چې زه څه وکړم زرکا کارلوسا ډېر وخت نه لرو بیړه وکا سمه ده پوهېږم افسر زرکا ملګریا دروازه خلاصه کړه چې دننه ورشو ته خو لږ صبر وکړه ملګریا زه خو څه لوبې نه کوم دا دې بوخت یم مرسته وکړه خدایا موږ دلته څو کسان یو خو یو دروازه نشو خلاصه بلای ایلی ولې لا نغلا څه پوهېږي نه پوهېږم رښتیا وایي څوک ترې خبر لري زه هم ترې خبر نه یم ان شاء الله کومه سمزه به نه وي زه به تر راځم ما ته ښه غوږ شه د اسنادونو له منځه وړلو لپاره یوه وعده راشته زر یې ووایه د هغه ځای خالي نه پورته کړه هلته یو توری دی هغه خلاص کړه ما د خلاص میکه هاته یو ښه څه چې تاسو ته شوې هغه را وخت د کوم شهر تل می چې کاوه هم هغه دی هو هغه باندې باندې چې ولا څنګه پولیسو
ته دننه کوټه کې تر څو چې هغوی دننه کېږي باید به همته چاودنه ورکړي. کانونو سازمان ته به زیان ورسېږي او ته دا کار نشې کولی. همدارنګه ته باید خپله دنده سرته ورسوې. خپلې دعوې لپاره باید ځان قرباني کړې. په خبره پوه شوې؟ سمه ده، پوه شوم. له پولیسو سره یو ځای هر څه باید له منځه یوسې. سمه ده، خو څنګه چاودنه ورکړم؟ څه چې درته وایم هغه په غور سره واوره. بله بله سنبول، زما غږ اورې؟ همدلته یم، اورم. څه خبره ده سنبول، ډارېږې؟ نه نه ډارېږم. نوم به دې د سازمان په تاریخ کې په زرینو کرښو ولیکل. ته به یوې اتلې غوندې مړه شې. سر کو وایه څه ته وکړم؟ هغوی دې نه راځي. خیره ده عکیفه، مدیر صاحب لیف سره اړیکه نشو ټینګولی. پوهیږم، ما ته هم ځواب نه راکوي. زه ورته اندېښمن شوی یم. بیا ورته زنګ وهو، کېدای شي چې ناروغه وي. مونږ ته یې حتما خبر راکوو. زه یو ځل خلکو سره وینم. ملګرو، هیوادوال لرې ولې؟ اجازه نشته، اجازه نشته. کېدای شي تور بېخ رامنځته شي. اوس هم ګواښ شته. زر کوئ، زر کوئ. زرکوی ملګرو لاړ شي. زرکوی لاړ شي. زرکوی ملګرو لاړ شي. زرکوی جواب نه راکوي. عکیفه سمه ده، ژوندی اوسې. دا څوک ده؟ دلته څه کوي؟ دا هغه څوک ده چې زموږ ملګری به وژغوري. ته خو پوهېږې چې زه په چا زړه نه سوځوم. بې ځایه سرزوري مه کوه، ارامه اوسه. ما ته هېڅ هم نشي ویلی، بس انسانه. دا بوزی وتړی، خوله یې هم ورته وتړی. اول وی که اخر وی زمو کسان تا پیدا کوي. رښتیا وایې؟ هغوی ما څنګه پیدا کوي؟ ها له بوی نه دی، ځکه چې ته ډېر مردار بوی لرې. بیا به وګورو چې څوک څوک پیدا کوي. بوی زی، هلا بوی زی، مخکې شه. کینا زر کو وی تړه، وی تړه. دا کار ډېر وزن دی. هغه جلې خپل کار خلاص کړی، چای دم کړی نه، څه د خپل چای څکي. ما ته وګوره، ډېرې خبرې مه کوه ملګریا. توبه استغفر الله، لږ ارامه اوسه. زر کوه کارلوسه، بیړه وکړه، بیړه وکړه. سیبو څه دې وکړل؟ دننه لیدلی شو؟ اوس لیدلی شو، کامره مې دننه کړه. یو کس دلته راشي، امر صاحب. عکیفه ته د سیبو څنګ ته لاړ شه. سمه ده وروره. سمه ده، لاین مې وتړه، اوس نو څه وکړم؟ وخت باید تیار کړي. د څو دقیقو لپاره تیار کړم؟ هغوی څه وخت دننه کېږي؟ زه څه پوهېږم چې هغوی څه وخت را دننه کېږي. سمه ده، نو د یوې دقیقې لپاره یې تیار کړه. هغوی ته باید خپله سزا ورکړي. نورې نشم زغملی، دا کار باید خلاص شي. څه دې وکړل سیبو؟ فلم برداری ګورم. دا نجلۍ څه کوي؟ زه سم نه وینم وروره، لکه چې لاس کې کمپیوټر دی. خدای دې ووایي اسنادونه له منځه وړي. کامرا خوا دې خو وګرځوه چې نور څه لیدلی شو که نه. زر کفه صبر وکړه سیبو، صبر وکړه. شاته راشه، شاته راشه، شاته راشه. دلته وګوره، دا انځور نږدې نه لیدلی شو. عکیفه وروره، خیره ده؟ څه خبره ده؟
سمه ده وروره. نا کوم ستونزه نشته وروره. سمه ده، امر دې پر ځای کېږي. سمه ده وروره. نا ته هیڅ اندېښنه مه کوه، زه خوښه یم. تښتي جلۍ، تښتي. خپل هاد نه اوړې زورک شه درکوی دا بوسی سما ساتنه ترې وکړئ. هلته یو بټنه ده، هغې ته فشار ورکړه. سمه ده، همدومره وو. هو همدومره وو، مونږ ته هېڅکله هم نه هېروو سمبل. نوم به دې تر اخره ژوندی وي، د سازمان په تاریخ کې به دې نوم ولیکل شي. سامنا دے خلاص شو آئے کہتے ہیں نشکاولے چھو بلالا را فائدہ کو خلاص شو خلاص شو لگ پاتی ارورا زرکاو خلاص دو شو بالتا تیلائی کا تا تیلائی شای راشي زركوي راشي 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 زركوا بالتا نور نو دا دروازه خلاصه کړه. راشي زرکوی راشي راشي یا الله بامدای فلاس کې بام دی بام کوي موږ ټول هم دلته مړه کیږو. تاسو هم نما سره دلته یو ځای مړه کیږئ. نه داسې مه کوه، پام کوه، آرام اوسه. داسې مه کوه، آرام اوسه. تاسې ټول مړه کیږئ ملګریه. تر همدې ځایه پورې وو، حق دې راته وبخښه. زه نه ډارېږم ملګریه. اشهد ان لا اله الا الله.
واشهد ان محمد عبده ورسوله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله چودنه ولی ونکړه داسې څنګه کېدای شي ملګریا موږ مړه شو سترګې مې خلاصې کړم ها زما زړه خو اوس هم ټکان کوي څه موږ نه یو مړه شوي د خو دا تېره شه لاسونه دې پورته کړه چې زړه دې ټکان کوي نو ژوند یو ملګریا ګرانه چودنه ولی ونکړه داسې څنګه کېدای شي ملګریا داسې نه چې موږ مړه شوي اوسو تاسو تا غوندې خپلې داوی ته وفادار نه دي بم چاودنه و نکړه خو کله چې ستاسو ملګری سر ته وصله ونی ول شو سم د لاس اقرار وکړه اغه په خپل خوخه یې وکړه ا کې فدا ته څه وکړه ما خو سن دي کړی سالې وروره دې ملګری وکړل جلې ته غلطه لار خو نه وکړه خدای دې ته وهي زه دې وپلورل آرام اوسه آرام اوسه جلای آرام اوسه آرام اوسه صبر وکا صبر وکا نور نو آرام اوسه جلای بس آرام اوسه وګوندو شه غلې شه غلې شه آرام اوسه زما سره ته وصله ونی ولا ما سکړی وای خدای دې ته وهي دې دې کار سزا به وګوره بس نه نور لخ په هاتنه ماوړه آرام اوسه آرام اوسه کنه ځای کنه دوی بوزای پاسېګه پاسېګه مخکښه زبدا تاسو را ګورم سیبو وای وروره ته د دې کوټې ټول ځایونه خبر لټاوه هر څه چې د لاس سره غلل ټول امنیت ته وسپاره پسر ګوروره ژوند دی اوسه کیفه ته هم ژوند دی اوسه ګوروره هم ژوند دی اوسه پاشا فرین زنګړې ډلې خدای بو تل بریا لیلرا ژوند دی اوسه مدیر صاحب ژوند دی اوسه مدیر صاحب مدیر صاحب لیلی فن کوم خبر شته والله چې نه کیفا از ما زنګ ته هم جواب نه راکوي که اجازه مو وی چې لاړ شم خبرې واخلم ولین لاړ شه لاړ شه ما هم ورته زنګ وه خو جواب یې نه ک ته کور کلی ما ته راکړې وکه غوړې زبا لاړ شم خپل تو کې به هم را واخلم مهرباني وکړه زه چې ځم زه هم زم محکمې ته باید لاړ شم دا خبر لکم ځای نه شو زما میرمنه په آرام نه ده ناسته بیا محکمې ته تللې ده مدیر صاحب دا ځل بله چاره نشته یو ساعت وروسته محکمه پیلېږي موږ هم له تا سره زور وره یوازې مزه ژوندی اوسه داسې چې دا نو مخکې شه زرکا وای زرکا وای راټول شئ هلکانو جو زرکا وای آقا کیف نومی سرزوری زما ورور واشه سزای باید تو گوری تا
تر څو چې ژوند دی ما کې څه نشي ویلی. داسې ښکاري یو له بل سره ډېره مینه لره، یو له بل نه ځان قربانوئ ها، نو دواړه به یو ځای مردار شئ. زموږ ملګری نن ماښام ته لیږدوي، فکر کوي چې ځانګړې ډله هغه لیږدوي. سمه ده، موږ هم خپل چمتووالی نیسو. هر څومره چمتووالی چې نیسي وی نیسه، هیڅ هم نشي کولی زموږ ملګري به تا ژوندی خښ کړي. له خپل ژوند نه به دې پښیمانه شي. وبګورو په دې معنا سازمان پورې تړلې ترهګر له خپل ځان سره تاسې هم په بم الوزولئ. ډېره ګناه لري، سازمان هڅه کوي چې ځوانان وغولوي. ښي لوري ته ودرېږه. الیف الله الله، دا انجلۍ چیرته لاړه؟ خبرې رانکه، زنګ مې ووهه، ځواب یې رانکه، بیا یې ماته زنګ هم ونه وهه. نشته، ښکاري چې کور ته هم نوي راغلي. وګوره کنه، هر څه خپل ځای کې دي. زه باور لرم چې اوس لیونی کېږم. داسې ښکاري چې په ځمکه کې دننه شوي وي. ګوره کیفه، زما فکر ته یو څه راځي. خو څه راځي؟ تېره شپه یې د سلیم په اړه ما ته یو څه وویل. سلیم په اړه څه وویل؟ سلیم لکه چې مړ شوی، زه همداسې پوه شوم. ډېر څه یې ونه ویل، خو فکر کوم چې خپل ځان یې ګرم ګڼه. فکر کې اوس هم ځینې خبرې شته. دا خبره له کوم ځای نه راپیدا شوه؟ له کوم ځای نه؟ نه پوهېږم، کېدای شي د همدې له امله چېرته تللي وي. هغې ولې تا ته دا خبرې وکړې؟ ولې دا خبرې تا ته وکړې؟ ځینې وخت یو څوک چاته د خپل زړه خبرې کوي، همدارنګه چاته یې حال ویلی وای. خپله پوهېږې چې زه یوه ارواپوه یې؟ پوهېږم، خو بیا هم ته هر کار کې کار ملا رسمه ده. غوسې ته اړتیا نشته، زه یوازې د مرستې کولو هڅه کوم. سما ده ورور، زړه د لوی ونیسه. کوم کار چې د خیر وي خدای دې پېښ کړي. د خپل ځان کیسه کې نه یم لور مې، د نازلې په اړه فکر کوم. سیبو رښتیا وایي سالی وروره، ورېندارې ښه کار ونه که، دا چې په وخت کور ته نه ځې. زه د نڅا کلب ته خو نه ځې او خوا دېخوا خو چا کار نه وایي. هغه څوک چې دا کارونه کوي له موږ نه ډېر مخکې دي. څه وایم، خدای دې ورته هدایت نیکي وکړي وروره. تا اندېښنه مه کوه وروره، د خدای په مرستې سره موږ نازله ستا خواښې ته نه پرېږدو. خیریت دی؟ څنګه داسې راټول شوي یې؟ هغه هم د طلاق اخیستلو په ورځ؟ راځه لور جانې دې خواته راشه. سلام صالح، له خپلو ملګرو سره راغلی یې؟ په محکمې فشار راوړې که څنګه؟ څوک ډاروې؟ ته څه وایې ورېندارې؟ داسې خبره نه ده، موږ چا ډارولو ته نه یو راغلي، له دندې نه دلته راغلو. هلکانو راځئ چې له دې ځای نه لرې لاړ شو. نه، هیڅ ځای ته مه ځئ، همدلته اوسئ. سمه ده امر صاحب. مدعی یاسمین کتلو زرکوا، مدعی علیه ساله کتلو.
راز اورورا راز اورورا گرانی لوری گرانی راز بل زکی کینو ست خپل بلتا کاکا څنګه کینم کینا گرانی کینا دی خواته راشه لوری دی خواته راشه درته وایم دی خواته راشه زه هم دلته کینم درته وایم پاسیګه نازلی کارملا را پخپل خپخه ناسته ده درته وایم زما څنګه ته راشه نازلی هر زر کوا نازلی زر کوا ته ولی ناراضی نازلی په تاسو شیوی خوشاله کړم هم دلته کینم ته ولی زما څنګه ته ناراضی تاسو اوس په محکمه کې په دې پوه شئ قاضی صاحب ما سیمه را ناخسته ده نه قاضی صاحب زه غواړم چې هلته کینم خدا مینه پریده دلته راشه خوشکا سمه ده سمه ده هر چیرته چې کینې کینه تاسو هم په آرامه خپل ځای کې کینئ ملګریا استاد سیرا لکه چې ډېره ګواښه اونکې ده وګوره هغه دې څومره ډاره کړې ده ګواښه اونکې نه ده ملګریا په زړه پورې ده ډېره خوښېږي زړه یې نه صبرېږي لوری ته ولې غواړه چې له ښاغلي زالی نه طلاق واخلې له کوم ځای نه یې پیل کړم قاضي صاحب سهار وخته له کور نه وځي د شپې هم معلومه نه ده چې څه وخت راځي تیلیفون ته مې پام وي هره شیبه د بد خبر په تمه اوسم زړه مې ډېر نارام وي نه له ما نه سمه ساتنه کوي او نه مې له لور نه سمه ساتنه کوي زه له خپل پلار نه کوم شکایت نه لرم قاضي صاحب پلار مې یو ډېر ښه سړی دی هېڅ جوړه نه لري غلیشه سربېره پر دې چې زه ورسره ډېره په عذاب یم دومره پیسې هم لاسته نشي راوړلی د میاشتې وروستۍ ورځې په سختۍ تېرېږي که مور مې نه وي موږ وږې پاتې کېږو لنډه دا چې زه غواړم ترې طلاق واخلم قاضي صاحب ښاغلی صالح څه مې چې واورېدل رښتیا دي رښتیا دي قاضي صاحب ته څه کار کوې عسکر یې زه د ځانګړې ډلې پولیس یم قاضي صاحب دا سمه ده ته ولې داسې کوې ولې خپله مېرمنه خوشحاله نه ساتې زما خدای بخلی پلار او مور مې تل غوښتل چې زه پولیس شم قاضي صاحب ومې نه شو کړی چې د هغوی زړه مات کړم ډېر شکر دی چې د پولیسو له اکاډمۍ نه په ډېره ښه درجه فارغ شوی یم قاضي صاحب له هېواد او ملت سره په زړه کې مینه لرم له ځانګړې ډلې سره دنده ترسره کوم څو کاله مې په غرونو کې له ترهګرو سره مبارزه کړې شپه ورځ مې نه ده لیدلې تنخوا ته مې ارزښت نه دی ورکړی قاضي صاحب خدای زما له زړه نه خبر دی هر څنګه چې وي زه له خپلې مېرمنې سره مینه لرم خو زه د هغې د ښه ژوند کولو مخه نشم نیولی منم یې چې زه یو پوره پلار نه یم نیمګړی پلار یم دا چې زموږ د هېوادوالو بچیان په آرامه ویده شي د هغوی لپاره هم دنده ترسره کوم د همدې له امله زه نیمګړی پلار یم خپل حق دې راته وبخښي له تاسې نه یوه هیله لرم چې ما له خپلې لور نه مجله کوئ خیر ده قاضي صاحب لوری دا سړی خو بد سړی نه ښکاري ته ډاډمنه یې چې له دې سړي نه طلاق غواړې ډاډمنه یم قاضي صاحب خپلې دندې ته خپلې اتلولۍ ته دې دوام ورکړي زه نور له هغه سره ژوند نه کوم دا چې ته له ما سره ژوند نه کوې نور نو هیڅ کومه ستونزه نشته یاسمین دا ته څه وایې ها آرامه اوسئ لوری ته دې خپل پلار نه کوم شکایت لري ولې نه لري قاضي صاحب ولې نه لري
دی سړی زما مسی ته ښه ورځ نه ده ښودلې. الله الله، دا ته ولې په خبره نه پوهېږې؟ په خپل ځای کېنه، که نه دباندې دې وباسم. ملګریه، زه وزم قاضي صاحب ته یو کلکه غېږه ورکوم، ورته وایم چې ته یو ډېر ښه سړی یې، ومې نیسه. ورپسې مه ګرځه، دا چې قاضي صاحب ورته خبرې وکړې خجالته یې کړه، هماغه یې بس دی. ووایه لور جانې، کوم شکایت لرې؟ نه قاضي صاحب، زه هېڅ شکایت نه لرم. زما پلار ډېر ښه سړی دی، تاسې له هغه ظاهر ته مه ګورئ، هغه د مالوچو غوندې نرم زړه لري. ما خو ترې نه جلا کوي که نه قاضي صاحب؟ څه چې قانون امر کوي موږ هغه پلی کوو لورې، په خپله خوښه هېڅکله پرېکړه نه کوو. پریکړه وشوه. ولیکه لورې، زموږ محکمې ته چې د طلاق اخیستلو لپاره کومې مېرمنې دعوا پیل کړې وه، ښکاري چې د هغې اړیکې له خپل خاوند سره خرابې شوي او د دواړو ترمنځ د اړیکو د ختمولو اړتیا لیدل کېږي، او ښاغلی صالح نشي کولی له خپلې کورنۍ نه سمه ساتنه وکړي. د همدې له امله مدعي یاسمین کوتلو د مدعي علیه صالح کوتلو نه په خپله خوښه د طلاق اخیستلو پرېکړه وشوه. د نازلې کوتلو مسؤلیت مور ته یې ورکول کېږي، او د هرې اونۍ په پای کې باید خپل پلار سره واوسي. د نننۍ محکمې پرېکړه همدا ده. دا چې لور دې خپلې مور سره اوسي هم د هغې لپاره او هم ستا لپاره ډېره ښه ده. ته مه خفه کېږه. ډېر ښه وشو، خبره خلاصه شوه. خدای وژغورلې، خدای وژغورلې. نازلې پلاره، پلار جانه، پلاره خیر دی؟ ماما پرېږده، زه غواړم له تا سره واوسم. د قاضي صاحب خبرې دې واورېدلې؟ نور نه د کولو څه نشته، مه خفه کېږه. د اونۍ په پای کې یو ځای اوسېږو. راځه چې ځو لورې. مورې خیر دی؟ مجلا کېږئ، د پخوا غوندې بېرته یو ځای اوسېږو. خیر دی، هیله کوم مورې. زر کوه لورې، راځه، خو دې په خیر خلاص کړه، داسې نه شي کېدلی. ته له ما سره کار مه لره، هسې نه همدا هر څه ستا له امله وشول. غلی شه، ډېرې خبرې مه کوه، زر کوه مخکې شه، مخکې شه، زر کوه. خوشې که، زر کوه چې ځو. مه خفه کېږه صالح وروره، هر څه کې چې خیر وي. د صالح ورور خواښه مې هېڅ خواښه نه شوه. او ملګریه، پلاره.
زه هم تا نفریتم لوری دل در سر آوسم زما په خبره پوه شوې هر کله چې وغواړې زه دې څنګ کې اوسېږم نازلي لرې شه ته ما ته ګواښ کوې که څنګه الله الله سالی هیله کوم خبره نوره مو اوږدوه زر کوه لورې ته د خپلې مور خبره ومنه سمه ده مور دې خفه نه کې د اونۍ په پای کې یو ځای اوسېږو سمه ده پلاره تا اندېښنه مه کوه لور نه مې خصاته نه وکړه که دې ته معمولي زیان هم ورسېده نو بیا ګیله ونه کې اندېښنه مه کوه دې ته پرته له تا نه بل هېڅوک زیان نشي رسولی راځه لورې لاسونه دې خوشې کوم پام کوه چې کوم بې ځایه حرکت ونه کړي که نه نو مغزه به دې وشیندل شي